دا یو سوال رور کړی دی وی دا حدیث ما یو کتاب کې ویلی دی چې کله آدم علیه السلام نه خطا وشوه او هغه ونې ته نږدې شو د کومې ونې نه چې الله منع کړی و د هغې نه خوراک وکړو الله هغه د جنت نه راوویستو سره د بیبي حوا نو هغه بیا الله ته ووایي چې ای الله یا الله ما د محمد صلی الله علیه وسلم د مخه وبخه وی الله ورته وایي چې ای آدمه ته محمد څه پېژنې او هغه لا ما پیدا کړی نه دی وی آدم علیه السلام ورته وایي چې تا چې کله زه پیدا کړم په خپلو لاسونو او په ما کې دې ساه ور واچول او ما دا سر اوچت کو نو هغه روایت کې داسې راځي کوم متن چې د عربۍ دی فرأیتو على قوائم العرش مکتوبا نو ما د عرش چې کومې خپې دي په هغې باندې مې دا خبره ولیده لیکلی شوي پې لا اله الا الله محمد رسول الله نو ما ته پته ولګېده چې یو مخلوق لا پیدا نه دی او نوم یې په عرش لیکلی شوی دی نو دا به تا ته ډېر ګراني نو الله ورته وایي چې صدقته یا آدم رښتیا دی وی آدمه انه لاحب الخلق الی په دې مخلوقاتو کې دی زما د ټول نه زیات خوښ دی او فقد غفرت لك ما ته وبخلي ولولا محمد ما خلقتك که چېرته دا محمد صلی الله علیه وسلم نه ما ته پیدا کولی یم نه نو دی دا روایت څنګه دی اوس وګوره دا روایت شتي کتابونو هم راوړی هره خبره چې کتاب کې دا صحیح نه لازم نه دا صحیح عباس موږ ته وایي نه نو اوس موږ هم حیران یو که هلته زموږ مولوي صاحب هم حدیث وایي هسه وایي یعنې د عوامو دا مطلب دی چې کومې خبرې د حدیث نوم ورکړو دا به صحیح دا به صحیح لازم به صحیح ځکه چې مولوي صاحب څه ووایي حدیث کې راغلي ما تاسو ته خبره ذکر کړې ما د یو مفتي چې په مفتو کې مفتي شوی و د هغه د سوالاتو جواباتو نشست کتو آنلاین ناسو نو اوس خلک پوه شوي دي دلیل غواړي او الحمدلله دا هم د دې سلفیانو احسان دی په دې خلکو باندې د الله نه بعد چې دلیل سره عادت کړو نو دی ورته څه وایي او دا کېږي حدیثونو کې راغلي دي نه دا نه کېږي حدیثونو کې دې نه منه راغلی ده او چې دا کېږي حدیثونو کې دا مسله راغلې اوس دغه خلک هم بیا وایي نو هلته زموږ مولوي صاحب هم وایي چې حدیثونو کې راغلی ده دې مولوي صاحب ته حدیث وښو نه دا حدیث قیم دا صحیح دی که ضعیف دی منګړت دی څه دی دا ته پته شتي نه نو صرف په حدیث ټکي پسې خو مه چې هغه بیان کوي چې حدیث کې دي اوس دا به روایت شتي خو دا منګړت روایت دی دا ضعیف نه دی یو ته ویل کېږي الحدیث الضعیف کمزور یعنی سند شتي منځ کې پکې کمزورتیا د هغې د لاسه نه منلی کېږي یو ته ویل کېږي الحدیث الموضوع منګړت روایت د پیغمبر په نوم باندې دروغ جوړ شوي دي او دا روایت امام حاکم راوړی دی خو د دې په سند کې یو راوي دی عبدالرحمن ابن زید ابن اسلم او د محدثینو په تله کې دا انتهایی کمزور راوي دی بلکې په خپل امام حاکم دا روایت راوړی دی او هغه دا وایي په بل ځای کې ویلي دي وایي دا عبدالرحمن ابن زید چې دی دی وایي قد اتهم بوضع الحدیث په ده باندې دا تهمت و چې ده به حدیثونه د ځان نه جوړول نو چې اوس په سند کې داسې سړی راغی چې هغه بدنام په څه دی د ځان نه حدیثونه جوړوي دا حدیث به صحیح که نه ولې ځکه چې منځ کې پکې داسې سړی راغی چې هغه څه دی یعنی بدنام په معمولي خبره نه دی یو خو یو سړی کمزور دی حافظه کمزوري ده د شیخ سره ملاقات نه دی شوی او د هغه نوم علي بل څه داسې کمزورتیا یو سړی بدنام دی په دې چې دی د دروغو حدیثونه جوړوي او دی په سند کې راغی نو دا به څنګه قبلېږي او ما ورته د دنیا په مسله کې نه مني لکه کله موږ ته څوک څه خبره کوي که نه یاره ما د پلاني نه دا خبره اورېده مړه پلانې پرې دا خو دروغجن سړی دی ټول خلک یې پېژني د دنیا په مسله کې نه منو نو اوس په حدیثونو کې ته څنګه هغه سړی مني چې هغه بدنام په دې دی چې دی د دروغو حدیثونه جوړوي دا د محدثینو په تله کې لکه امام ذهبي امام ابن حجر امام بیهقي امام ابن کثیر دا غټ علما
او شیخ البانی رحمه الله ټول دی روایت ته منګړت ویلې، بلکې دا روایت د قرآن خلاف دی، او چرته صحیح حدیث د قرآن خلاف راتلی شي نشي راتلی. دا موحي دا موحي د وحي چې د یو بل سره ټکراو خوري نه. اوس قرآن کې الله سوی په سورة الاعراف کې چې کله د آدم او بیبي حوا علیهم السلام دوی دواړه لاړو د دې ونې نه خوراک وکړو، الله ورته الم انهکما، ما تاسو منع کړي نه وي چې دې ونې له به نه ځئ؟ تاسو ته ما ویلي نه و چې شیطان ستاسو دشمن دی، تاسو بیا هم د هغه په وسوسو کې رالی. الله وی قال ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. هغه دواړو وی چې ای الله موږ د ځان سره ظلم کړی دی، که ته موږ ته بخښنه نه کړې موږ به تاوان یو. او په سورة البقره کې الله وی فتلقى آدم من ربه کلمات فتاب علیه، آدم علیه السلام ته الله یو څو خبرې ښوولې وي، د هغې د لاسه یې وله توبه قبوله کړه. هغه خبرې څه وي؟ هغه هم دغه قرآن کې دي، سوره اعراف ته دي. نو بیا خو د دغه آیتونو او د دې حدیث په منځ کې د روایت په منځ کې ټکراو ده، ځکه دلته خدای دی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مخې دلته خدای چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په واسطه بخښنه غوښتلې ده، حالانکه قرآن کې داسې نه دي. نو دا روایت څه دی؟ منګړت سره ته څه ته وایي؟ دروغ وته. دا روایت سوچه دروغ دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نوم باندې.